چې د مریض لپاره نو د بابا ته به تسلیم کو بابا جان د 10000 روپۍ ته والا او ویش ماره ته ویش ماره کلدار دي او کلدار دي دیر روپی شو دا خالد جمال ورور مونږ ته تسلیم کړو چې دا ورته تسلیم کړو او محمد اکبر لګل او لاس پورته کو دعا ورته وکړو کورې ودا خدایا خیر او ته پیښ کې خدایا ما بچو ته پیښ کې خدایا سلامات سلامات خیر دې تاسو سره خیر ته پیښ کې مننه ته بچو ته خیر پیښ کې خدایا اچھے خیر پیښ کې ورور تاسو امانت تسلیم سو کور رمضان رئیس صاحب خیر او سلامات